اسلام علیکم جی مینوالو زما استاد کوربا یونس خان دلته با جوړی جنسی کې پروگرام چې کوم منګنن را جوړ کړی دی دا د شاعرانو سره د شعر او شاعری په حواله باندې یوس خبرې کوم زمنګ سره د با جوړی جنسی چې کوم شاعران راغلی دی دوی دوی سره بلاول مخ ته تعارف وکړو جی زمانوم انورزاده ګولیار دی او د با جوړ سیمې سره زما تعلق دی شاعری ته خو چې پښتون چې کله پښتون پیدا کیږي نو پښتون په خټه کې شاعری اخلي شوې ده چې پښتون نه د شاعری اثرات په کې خامخا وي نو هم دغه سیزم د پښتني سیمې سره زما تعلق هم دی نو زما په خټه کې شاعری اخلي شوې ده نو زما د بچپن نه شاعری سره شوق او بیا چې وروسته مې په عملی توګه په شاعری کې قدم کیږي نو څه کلام به مینوالو ته تاسو وایي جی د نظم دی خو د نظم نه وړاندې یو دوه شعر دي چې ناراضي ماته په نظر څوک دی ناراضی ماته په نظر څوک دی خټکوي می د زړه ور څوک دی او چې می ګلونه ګلدری سوزوي چې می ګلونه ګلدری سوزوي خدای تبای کړی چې هر څوک دی نظم دی سرخطر آشنا صاحب هیله دا وطن سمسور بشي خدای به امن راولي دا وطن سمسور بشي خدای به امن راولي مل د وخت داور بشي خدای به امن راولي وخت د خپل ستم په ور داخلك سیزلی چی دغه بی ګنا دی وخت دار ته خېجولی چی همي خوشالۍ د ژوند واړه تری لوټلی چی دا چې په بیډیا پراته دا د کور تلی چی بیرته په خپل کور بشي خدای به امن راولي مننه جی بل بندې چی دا چې تکلیفونه دی دا چې ستونزې حل بشي پانی د امید غټي و بس پړی ګل بشي گل بشی سپرلی بشی خور په چاپیرچل بشی ژوند نغمه نغمه بشی ژوند غزل غزل بشی مینه لور په لور بشی خدای به امن راولی مل د وخت دا ور بشی خدای به امن راولی نبه دا قتلونه وی ورک به دا جنگونه شی یو بل نزاریږي با ټول به ورونه ورونه شی سوی په بارودو چی شنه به دغه غرونه شی دا ورانی کندری با بیا باد کورونه شی هاغه کلی کور بشی خدای به امن راولی مل د وخت دا ور بشي خدای به امن راولي بل بندې چې پیغام پکې دی د قلم خاوندانو ته چې اے د پنه او سوچ خلکو قام می دردیدلې دی اے د پنه او سوچ خلکو قام می دردیدلې دی څومره کړېدلې دی څومره زورېدلې دی واخلې د قلم نه کار وخت در لراغلې دی قام له حوصله ورکړې وخت ډیر زورولې دی زړونه یې ټکور بشي خدای به امن راولي مل د وخت دا ور بشي خدای به امن راولي اخیری بند آشنا صاحب چې لوړې حوصلې ساتئ تیر به دا وختونه شي دغه د امید غټۍ واړه به ګلونه شي ژوند رڼا رڼا بشي ورک به تورتمونه شي سر به د ګلیار د زړه واړه ارمانونه شي وخت ایله د سور بشي خدای به امن راولي مل د وخت دا ور بشي خدای به امن راولي مننه جی ډیر زبردست جی تاسو ډیره ډیره مننه انورزاده ګلیار صاحب یقینا ډیره ښه شاعری ده نور ملګری دي دوی به ما ورو د دوی سبم تعارف کو د دوی بم کلامونه ورو زمنګ صدلت یو بل رور ناشته دي د دوی تعارف به خپل باندې وکي زمانوم خو جی آشنا با جوړه دي او د با جوړ سره تعلق ساتم جی څه څنګه د شاعری ته تاسو څنګه رالی شاعر څنګه شوې څه تکلیف وو څه درد وو څه داسې غم مولیده کنه بس قدرتی تاسو ته دا الله نصیب کړه یونس بھائی زما د شاعرۍ تعلق دا او چې زما د کور ماحول عالمانه ادبانه ټایپ او ادبي شاعرانو کتابونه ډېر زیات د سایل صاحب اجمل خټک صاحب د لبه په کور کې پراته او د پرایمري په وخت کې ماته دا کتابونه لوسته میلاو شو او د ګلیار صاحب خبر هغه په خټه کې خپل شاعري وسره بیدار شو د لسم جمعات نه پس بیا ما باقاعده شاعري لیک شروع مینوالو ته به تاسو سو وایي کلام به پیښ کوي زبا هم یو نظم د حکومت کوګه دونه ما به کوشش چې زر به ما آزاد نظم دي خو دوه شعرونه ته مخ کې وایم چې د غزنوی له بچو تورې چې زنګونه نیسی د غزنوی له بچو تورې چې زنګونه نیسی د سومنات بچی به خود د غزنی غرونه نیسی د رنجیت سنگ بچو تلار د پیښور ورخای د پیرنګی د سازش بوټي وس ګلونه نیسی او د یو نظم چې د زمونږ په سیاسي وځ باندې به هر حال ملګرو تډاله چې زه تراتو وایستا سیمه وطنه
زه ته راته ووایه ستا څه یمه وطنه ای نو ګنې زه ستا بچی نه یمه وطنه ستا د دې دنګو دنګو غرونو د عظمت په خاطر وطنه ستا د سرلوړۍ ستا د عزت په خاطر زه د خپل مال او د خپل سره ګنې تیر نه شومه د خپل بچي او خپل ټبره ګنې تیر نه شومه ما د ارمان د مور او خور هم قرباني ورکړله ما د خپل کار او د خپل کور هم قرباني ورکړله زه ستا د پاره د خودکشو حادثو نه تیر شوم زه ستا د پاره د مرګونی ورځو شپو نه تیر شوم ما مې د خپلو اخترونو جنازې ولیدې ما په سپرلي کې سوځېدلې ګلدرې ولیدې ما په ګولو انسان په وینو کې لت پت ولیدو ما د نفرت په تیغ حلال انسانیت ولیدو نو ما خو له تا سره د خپلې مینې پت پاللې ما خو له تا سره ټول عمر محبت پاللې زه ستا دپاره تر کشمیر او تر هنده لاړم ستا ازادۍ له تر هر غره او هر سینده لاړم ما پیرنګۍ دلته په ژوند باندې ستومانه کړلو ستا تر سینې مې په راتللو پښیمانه کړلو او ستا د بنګال پتللو هم خدای ګو په زړه سورې شوم زه په ګولۍ د نیم وجود د بیلتانه سورې شوم زه ستا په هر جنگ کې په سم او په غر ولاړ یم د هر چا مخ کې زه دشمن ته په سنگر ولاړ یم خو ستا په غېږ کې لا تر اوسه ناګڼل ښکارم ستا د ګټلو په سزا کې اوس بیلل ښکارم زه خو د ځان ګڼم زه خو د خپل کور ګڼم ستا خړه خاوره به تر مرګه غېږ د مور ګڼم خو وطنه ستا د هر قاضي د هر حاکم رویه داسې راښایي لکه زه چې د پردې بچی یم خاورې په خوله خو دا یوه ګیله کوم وطنه خاورې په خوله خو دا یوه ګیله کوم وطنه ما ته ښکارېږي جوړې زه د مهرنې بچی یم ډېر ښه جی ډېر زبردست ډېره مننه ستاسو جی مینهوالو اشنا با جوړې وو دا چې تاسو خپل کلام وړاندې کو دلته زموږ سره یو بل شاعر رور ناستې دی دوی به خپل تعارف وکړي تاسو خپل تعارف وکړي جی جی زما نامه عنایت الله بهار دی او د دې باجوړ سیمې اوسېدونکي عنایت الله بهار صاحب دا راته ووایي چې په باجوړ جنسی کې ډېر شاعران دي په مختلفو وجوهاتو باندې هغوی راغلي دي شاعري دا شاعري راته دا ووایي چې دا شاعري څوک په خپله مرضي باندې شاعر کېدای شي که نه دا یو قدرتي شی دی چې چاته میلاو شي نه شاعري یو قدرتي عطیه ده چې الله وغواړي هر چا له ورکولی شي ښه تاسو به مینهوالو ته څه ووایي دلته چې کوم موږ ګوري زموږ کوم ملګري ناست دي دلته تاسو به څه ووایي دوی ته څه کلام وړاندې کوئ د نظم نه وړاندې یو څو شعرونه کلا دی په بارودو کې لمبا شو باجوړه کلا دی په بارودو کې لمبا شو باجوړه اباد ندی جوړه دیر شو باجوړه منم چې ګلدرو لبه دی بیا خا پیرې راشي منم چې ګلدرو لبه دی بیا خا پیرې راشي کدا د جنگ بلا در نستنه شو باجوړه باجوړه ډیر ښه ډیر زبردست نه اوس دا یو نظم دی ټول مسافر او مزدوران ورونو ته بډاله وي جی جی ولی ارشاد ارشاد ستا د پولی پولی لاسونو نه قربان مزدورا ستا په خوارۍ باندې آباد دی ټول جهان مزدورا ته چې بانګ واورې د سحر پاسېږي او دس منځو کې بختور پاسېږي پیاله چې اوس کې او زر زر پاسېږي په منډو منډو د خپل کار لشي روان مزدوره ستا په خوارۍ باندې آباد دی ټول جهان مزدوره نشته څه سورې په تا ګله سرتور سر ولاړې خولې د څاڅي د بدن نه په سور نور ولاړې ستا په نصیب کې ناسته نشته دی اکثر ولاړې د اور لمبو ته دی نیولی دی خپل ځان مزدوره ستا په خوارۍ باندې آباد دی ټول جهان مزدوره زبردست یادی چټکې یادی تیشی ویلاس کی یادی بیلچا یادی ٹرالی ویلاس کی یادی ٹاٹکې یادی ٹرال بوجی ویلاس کی په خاورو دوړو کې خړ پړ سیرې گریوان مزدورا ستا په خوارۍ باندې آباد دی ټول جهان مزدورا ګرانو کارونو دی پاسته پاسته لاسونه کلک کړل درنو پلکونو دی پاسته پاسته لاسونه کلک کړل خختو بلاکونو دی پاسته پاسته لاسونه کلک کړل ځان دی برباد کو خو وطن دی کو ودان مزدورا ستا په خوارۍ باندې آباد دی ټول جهان مزدورا ډیر ښه ډیر زبردست دا چې بنگلې د بادارانو خې رنگینې ښکاری په هر دیوال کې راته ستا د وجود وینې ښکاری ځکه د لرې نه پړقېږي سپینې سپینې ښکاری ستا د خولو خوشبو کوي محل د خان مزدورا ستا په خوارۍ باندې آباد دی ټول جهان مزدورا ډیر زبردست ډیر ښه ته چې کارونه کړې تمام روان شي غوڅ غوڅ دی وی هر یو اندام روان شي ستړې ستومان کور تماخام روان شي
پخپو لاسونو در لزور کلی ماشومان مزدورا ستا پخوارای باندې آباد دی ټول جهان مزدورا ډیر مننه ډیر زبردست او ډیر خستا تاسو ډیر خستا کلام وړاندې کو یقینا د مزدور په باره کې ډیر یو ناشنا کلامو مینوالو پروګرام زمنګ روان دی مسلسل به ان شاء الله چلیږي خو د وړ غوند د ماخلو د دمینه بس بیا پروګرام لازم جی مینوالو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی کوو دلته زموږ سره چې کوم شاعرانو راغلي دي د هغوی کلامونه تاسو واورئ دلته زموږ سره یو بل شاعر دی د دوی سره تعارف کوو چې تاسو خپل تعارف وکړئ ډیره مننه زما نوم جاوید ثاقب دی رهایشي تعلق مې د باجوړي جنسي سره دی دا وخت د باجوړ پښتو ادبي کاروان د مشر سکاتر په حیث د ژبې او ادب د پرمختګ لپاره کار کوم مننه جاوید ثاقب صاحب دا راته وایي چې دلته په باجوړي جنسي کې ډېره زیاته بدامنی تیاره شوې ده د بدامنی د سخت وخت نه پس په باجوړي جنسي کې خاص کر شاعران زه چې څومره وینم شاعران ډېر زیات ډېر شوي دي مطلب دا غوی خپل خپل ګوندونه دي مخکې دا تعداد کم و اوس ولې سوا شو څه وجوهات کېدای شي جی څنګه چې تاسو ویل لکه د حالاتو سم د شاعر تړون وکړو زما په خیال مخکې ګولیار صاحب وویل چې کم پښتون دی نو د هغه په خټه کې شاعري ښکلې شوې ده لکه کوکنوري څم نه لیکلي یوه ټپه به خامخا لیکلي یوه ټپه د ادب برخه ده په دغه وجه باندې هغه موږ د شاعرۍ د ادب نه نشو ایستلی څنګه چې تاسو وویل چې د حالاتو نه پس شاعران سوا شوي دي نو شاعري چې دا د انسان په فطرت کې ښکلې شوې خو د هغه د رابرسیره کولو دپاره داسې روماني حادثه یا د حالاتو یوه حادثه ضرور په کار وي نو دغه حالاتو چې دي واقع ده دغه خلک پښتانه ترنځولي دي زخمي کلي دي دردولي دي په دغه وجه باندې د شاعرانو تعداد په دې علاقه کې ډېر سوا شوی دی ډېر ښه خبره ده جاوید ثاقب صاحب مینوالو ته به تاسو څه ووایي کوم څه کلام هم راوړی دی تازه بلکل صدر صاحب د نظم به ویم او د هغه نه مخکې څو شعرونه چې د سور بغاوت چغه به د خولې نه راوباسم د سور بغاوت چغه به د خولې نه راوباسم پښتون به د دې ظلم د قصې نه راوباسم او پیغام د اتفاق او اتحاد به ورکومه پیغام د اتفاق او اتحاد په ورکوم د اقام بدانا د دایرې نه راوباسم ډېر ښه ډېر زبردست او نظم دې سرخطې دې وطن چې دا بای وطن اے د بابا وطن اے دا بای وطن اے د بابا وطن جانان جانان وطن آشنا آشنا وطن ته د ګلونو کورې ته د رنگونو کورې ته د ګلونو کورې ته د رنگونو کورې ته د سپرلو نډکې د ښایستونو کورې درخو درخو وطن لیلا لیلا وطن جانان جانان وطن آشنا آشنا وطن ډېر ښه ته د ګلونو کورې ته د رنگونو کورې ته د سپرلو نډکې د ښایستونو کورې درخو درخو وطن لیلا لیلا وطن جانان جانان وطن آشنا آشنا وطن ته د ابدالي وطن د میرویس خان وطن د ابدالي وطن د میرویس خان وطن د خوشحال خان وطن ته د زمریانو کورې پښتونخوا وطن جانان جانان وطن آشنا آشنا وطن ډېر ښه مننه ته خو دا من کور وې ته په جرګو آباد وې ته خو دا من کور وې ته په جرګو آباد وې ستا جوماتونه آباد ته په حجرو آباد وې دا درته چا وکړله بد دعا وطن جانان جانان وطن آشنا آشنا وطن چا د جمعات وران کړلو چا د حجره وران کړه چا د جمعات وران کړلو چا د حجره وران کړه چا د چینار وسېزو چا د چینه وران کړه دا پتا وس وشوله کما بلا وطن جانان جانان وطن آشنا آشنا وطن دلته ماشوم قتل شو دلته بوډا شهید شو دلته ماشوم قتل شو دلته بوډا شهید شو دلته ابی کونډه شو دلته بابا شهید شو مننه دلته ماشوم قتل شو دلته بوډا شهید شو دلته ابی کونډه شو دلته بابا شهید شو اے د ثاقب وطن اے کربلا وطن جانان جانان وطن آشنا آشنا وطن ډیر مننه ډیر زبردست او ډیر خستا جاوید ثاقب صاحب آشنا باجوړي صاحب دا راته وایي چې دلته په باجوړي جنسي کې
د شاعرانو تعداد ډیر زیات سیوا دی دارته وای چې په واجوړو جنسي کې د ادب تاریخ څومره پخوانی دی او د اوسه پورې ادب څه کړي د واجوړو جنسي دپاره یونس بھائی تا چې څنګه د سوال یو ویسا دوه دی تقریبا لومبنه ایسا خدای را چې ادب څومره د باجوړ پخوانی دی ادب خو څنګه چې مخکې ګولیار صاحب هم خبره وکړه یا انسان خبرې شروع کړي هغه سره ادب راغلی د کیسې په طور د داستان په طور د ټپې او د نورو داسې اسنابو په طور باندې خو بهرحال څو پورې چې مونږ د باجوړ د تاریخ خبره کوو نو زما د خپلې مطالعې مطابق دلته د ړومبي تاریخ شاعر چې کوم ذکر میلاویږي نو هغه ابوالقاسم زما د مطالعې مطابق د هغه نه مخکې شته دی یوي به خو زما د مطالعه دا وایي چې ابوالقاسم یادیږي او دغه شاعر په باجوړ کې د احمد شاه ابدالي په دور کې تیر شوی د دغه شاعر دیوان چاپ دی او په هغه دیوان باندې قلندر مومند صاحب د مقدمې سره چاپ کړی دی بیا د هغې نه وروسته چې د پښتو ادب کله وده موندلې ده او د پښتو ادب بطور تحریک مونږ ګورو نو دا مونږ د اوولسمې صدۍ په اواخرو کې او د اتلسمې او نولسمې صدۍ په دې کې مونږ دا په یو ارتقایي دور کې ګورو په دغه دور کې هم زمونږ سره په اوولس د اتلسمې صدۍ په خواوشا کې زمونږ سره په باجوړ کې عبدالمجید افغاني عبدالمنان دردمن دغه شانتي ډېر نومونه داسې تیر شوي دي چې د هغو باقاعده اسناب او د هغو کتابونه موجود دي بیا د دغې نه تاریخ وروسته داسې راځي په تدریج خو کله چې په باجوړ کې عملاً ادبي سرګرمیانې شروع کیږي نو دا د کال 1915 نه په باقاعده طور باندې شروع شوي دي چې په دغه وخت کې باجوړ پښتو ادبي ټولنې بنیاد ایښوده شوی و دغه تنظیم په باجوړ کې د خدای بلا شاعران ادیبان را پیدا کړل او چې کله 2005 ته د باجوړ پښتو ادبي ټولنه را رسیده یا مونږه د یویشتمې صدۍ ته داخل شو نو په هغه وخت کې په باجوړ کې د شاعرانو تعداد دې ته رسیدلی و چې هغه تنظیمونه په دوو کې تقسیم شو بیا همدغه نږدې دور دی چې په دغه وخت کې د حالاتو تاسو څنګه مخکې په خبرو کې وویل چې یاره حالات یو بل کروټ اخلي او په هغې کې خلک د نورو مسلو سره او د نورو ستونزو سره مخ کیږي بیا کله چې خلک د دغه ستونزې سره مخ کیږي او د شاعرۍ یا د شاعرانه فطرت مطابق دغه ستونزه هغه خلک په شعر ویلو باندې مجبوره کوي کوم چې د شاعرۍ تر حده حساس وو نو بیا په باجوړ کې د شاعرانو تعداد دې ته رسي چې په نن وخت کې د کوم تنظیم سره چې مونږ او تاسو ناست یو باجوړ پښتو ادبي کاروان د دې دوه څانګې جوړې دي د دې نه پرته باجوړ پښتو ادبي ټولنه یو لوی تنظیم دی چې د ټولو تنظیمونو مور تنظیم دی د هغې نه علاوه بام باجوړ پښتو ادبي ملګري هغه دغه تنظیم موجود دی په سلارځۍ کې ادبي بهیر دغه شانتې په مامونډو کې مامونډ ادبي حجره تنظیمونه اوس په دې فی الحال په دې وخت کې په باجوړ جنسي کې د شاعرانو شته ما تاسو ته دغه نومونه چې کوم واغستلم دغه تنظیمونه دي تقریبا 15 تنظیمونه په باجوړ کې دا وخت د شاعرانو موجود دي او زما د دغه متارق چې زه یینه ما هغه تنظیمونه تاسو د دې سوالی سه یو دا و چې کار څومره شوی دی نو د هغه تنظیمونو کار او زیار ته چې مونږ ګورو نو هغې ته مونږ په دې هم کتلی شو چې هغه مونږ په هر اسپیکټ لکه که زمونږ خپل سیاسي حالات والو خپل سیماجي حالات والو خپل په قوم ته چې کومه بده پېښه وه په دې کې مونږ د شاعرانو کردار ته وګورو نو په دې هر عرضي کې شاعر خپل کردار ادا کړی دی که مونږ د سماجي نظام د سیاسي نظام خبره کوو چې د کوم نظام تر لاندې مونږ ژوند تېرو نو دا د ټولنې د دور نه زمونږ داسې د خدای بله شاعرانو چې په مشاعره کې بیا شعر ووایو په هغې به په اف سي آر خاماخت څه ویلي نو اکثر شاعران به د مشاعرې نه جیل ته تله بیا د دغې نه بعد په 2005 نه بعد چې کوم حالات په باجوړ کې خراب شو په هغه وخت کې تاسو ته معلومه ده صحافیان تاسو خو ډېر ښه پوهېږئ چې د باجوړ لوی لوی سیاسي خلک سیاسي پارټیانو قیادتونه لوی لوی با اثره خانان نوابان دا خلک ووتل او باجوړ یې پرېښودو لکه داسې څوک نه وو چې هغوی یو نریټیو ورکړی وی یوه بیانیه ورکړی وی قوم له چې یاره زمونږ دا بیانیه یاره زمونږ سره داسې وشي په هغه وخت کې هم صرف او صرف دا یوه طبقه په باجوړ کې موجوده وه د شاعرانو چې دوی په 2005 کې په داسې حساسو ځایونو کې مشاعرې کولې چې په هغه ځایونو کې مطلب تاسو پته تاسو د دې علاقې خلک بهرحال خو په هغه وخت کې هم دا شاعران چې کوم دا دیبان چې کوم دیو ولاړو دیو د امن خبره کوله دیو چې کوم سړی امن ته نقصان رساو هغه ته باقاعده د هغه مخالفت کوو او د دې قوم مقدمه چلوله نو زما په خیال سره د دې نه بل غټ رول نشي کېدی چې یو قوم ته یوه طبقه د خپلې برخې د خپلې معاشرې که هغه شاعر دی که لیکوال دی که نور خلک دي هغه په داسې سخته کې ودرېږي چې کله قوم د یوې بیانیې محتاج یو هغو ته بیانیه نه اشنا باجوړي صاحب دا راته ووایي پوهان وایي چې شاعران د معاشرې سترګې دا وایي
ټول قام هغه ته سترګي ګوري ورته او هغه دسې کارونه نه دسې کمی نه چې هغه عام یو کس نشي لیدلی تاسو ته به په دې لاره کې ستاسو ډېر پروګرامونه مي هغې ته زموږ ملګري درځي موږ درځو هغې ته او تاسو یو مشاعره جوړ کړئ یو پروګرام جوړ کړئ بیا هغې کې ټول د باجوړ جنسې زیات شاعران ناست دي هغې کې عوام هم ناست دي په هغه کې سیاسي سماجي خلک هم ناست دي دا دومره لوی پروګرام ارینج کول او هغه جوړول په یو ځای کې ستاسو مالی مشکلات خو مخامخ یو دا څوک کوي چې شاعران چې څومره دي زمونږ د مالی نظام دا دی چې په میاشت کې هر ممبر چاندر اٹولے پنجوس پنجوس روپئے او باقی تا اوشی چنگا ویل چھتے سے گھڑ پروگرام یو وستا سو بشانتی تاکلا سڑے و زلے را بانی خوکے دل اس پنززر روپئے را تاونی ولی ہوڑے را خدا کنوی نو آگام دا شانتی کی گی چھ گولیار سے پا بازار کے دورازی پنجس و گٹی نو ددن انن پنجس و والی اشنا پکې 200 غټې نو دنه 200 والی په دغه حساب سره به هغه منګه دغه کو به هر حال د دې ټولو خبرو باوجود هم منګه دا هم تعاون غنو د کلچر ډیپارټمنټ والا یا د انتظامیه چې مطلب مونږ ته په ډېر معمولی کال باندې خپل حالونه خوشي کی یا سکیورټي مونږ ته راکی مونږ ته ولاړی دا هم د دې نه انکار نه کیږي خو د دې خبرې دا مونږ یو کلک غوښتنه هم په دې پلیټ فارم د پیغام په توسط سره زکومه چې دلته کم کلچر ډیپارټمنټ کس ناس دی دلته کلچر ډیپارټمنټ موجود دی نو زما په خیال باندې د کلچر او د لوبو ترمنځ یو واضحه فرق موجود دی زما خیال دا دی چې بهشکه لوبو ته ضرورت دی ګراوند دی آباد وي خو د دې سره دی ادب د دې سره دی لایبرری د دې سره دی کتاب او قلم ته او کلچر ته هغه پیسې باقاعده ویستلی شي کوم چې د ډایرکټریټ نه راځي یا دوی ته او که د ډایرکټریټ نه راځي نو د هغوی نه مونږ دا غوښتنه کوو د دې پلیټ فارم په توسط سره چې هغوی د دې لپاره باقاعده پیسې کی دی او د لوی به سره سره د دې علاقې شاعران ادیبان هم سپورټ ډېر مننه اشنا باجوړي صاحب تاسو ډېر ښه خبرې وکړلې مینوالو دلته چې زموږ سکم بل یو شاعر رور ناستې دی انورزه ګلیار صاحب د دوی نه بلګه پوښتنه کوو انورزه ګلیار صاحب دا راته ووي شاعر چې کله شاعري کوي یا شاعري لیکي د دې لپاره موزون وخت کم وي او دې په دغه وخت کې څه احساس څه محسوسوي چې کله دې لیکل کوي یا دې کله دغه خپل شاعري خلکو ته وړاندې کوي مهرباني جی خو اصل کې خبره دا ده چې د لیکلو دپاره د ټیم او دغه هیڅ دغه معلوم نه دی دا یو الهامي شی او چې کله الهام په چا باندې وشي نو موږ په اقا وخت کې هغه په خو په د شپې په دوه بجې په بلستن کې پروت دی خو چې څه ټیم یو خو چې الهام په هغه باندې وشي نو شاعرۍ دپاره اما قټي موضوع نه دغه لپاره اما قټي می د دې څه خاص ټیم معلوم نه دی دلته په باجوړي جنسي کې دا یو خبره زغستا اوس کوم تاسو نه معذرت غواړم بخنه غواړم خبر مې واغسته خو په باجوړي جنسي کې ډېر زیات شاعران دي چې باقي باچازاده حیران صاحب دی دغه شانتی عبدالحق در صاحب دی نور ډېر مغی نمونه مال نه راځي او ډېر زیات نور قابل هغوی چې کله زه کینم ستاسو پروګرام ته شاعري پروګرامې مشاعرۍ اگر کې چکل کېنو نو ار یو شاعر راځي او رستو پسې تاسو دا دومر کوي په دې وخت کې یو شاعر څه محسوسوي کوم چې په سټیج باندې ولاړی دا مراته پکې لګیټ کوي نو اصل کې خبره دار چې شاعر چې کله سټیج باندې ودرېږي کنه نو هغه ټول مرداغه سي د خلکو نه نور څه غواړي خو هغه د خلکو نه د خپل ډاډګر نه غواړي چې کله هغه کلیپینګ وشي هغه ته ډاډګر نه ورشي نو هغه لکه زړه چې دین مطمئن شي چې او زما په شاعرۍ کې زور شته د خلک مې خوخه خو چې کله هغه ډیر ښه شعرونه موي او ډیر ښه شاعری م کوي خو چې کله په هغه ته ناس خلک خاموشه ناس نو هغه وی چې راته ښکاري زه په دیره کې ولاړې م ټول راته مړی ناس نو هغه دغه اصل کې دغه داسې چې ځان وته بس غیر مطمئن ښکاري شي مطمئن نه دی دغه پروګرام نه هغه ډیر مننه تاسو انورزاده ګلیار صاحب یقینا تاسو ډیر ښه خبرې وکړلې چونکې دلته په باجوړ جنسي کې موږ دا وخت چې په کم ځای کې ناستې په باجوړ جنسي کې باران وریږي نری نری باران دی موږ ټول ملګری ته مزه اخلي دلته زمونږ سیو بل ملګری ناست دی به زمونږ سره تعارف وکړي شاعر تاسو خپل تعارف وکړي زمونږ سره زمانم سیف الله پریاد دی د باجوړی جنسي اوسیدن کې سیف الله پریاد تاسو سره خپل کلام وې د کلام نمخ کې یو کیتا دا وې ګرځېدې نشم پزمکه پکې بم دی ګرځېدې نشم پزمکه پکې بم دی او راته جوړ د خپل وطن نه جهنم دی او سی پخوانی مزه نشته ای یارانو پخوانی مزه نشته ای یارانو سی پله پزړگی چاو لکه غنم دی ډیر غزل دی جی وی پر هر می ورل یو یو را گنڈو ورته جړل می
پر هر می ور لیو یو را گنڈو ور ته جړل می او تصویر د پختونخوا می جوړو ور ته جړل می جړل می او چې جوړ می کلو ټول ویني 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 او یارانو چې جوړ می کلو ټول ویني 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 او یارانو خپل زړه می تر پخپل بوګنې دو ور ته جړل می دا سوکو د پختون د سر سودا چې کولا دا سوکو د پختون د سر سودا چې کولا دا سوکو چې پختون یې قتلو ورته جړل می او لیدو می یو سړی د دغه خار په دماکه کې لیدو می یو سړی د دغه خار په دماکه کې د چرګونتی پزمکه پړقې دو ورته جړل می او ما وړاندې ورته ډیر ډیر پر یادو نکړل پر یادا ما وړاندې ورته ډیر ډیر پر یادو نکړل پر یادا واقدار می پر یاد کلا اورېدو ورته جړل می ډیر ډیر زبردست ډیر مننه جی سیف الله فریاد صاحب تاسو ډیر ښکلی شعرونه ویل ښه کلام وړاندې کو دلته زمونږ سه یو بل شاعر ورناسته تاسو خپل تعارف وکړئ زمانوم سراج الدین نایاب د باجوړی جنسي سره تعلق لرم سراج الدین نایاب صاحب دا راته وی تاسو عمرم ډیر زیات کم دی او مطلب هغه میچه ور حالت ته نه ستې رسیدلی څنګه شاعری ته رالی تاسو دا خپل قصه راته لږ وکړئ زما د شاعرۍ سره د پرایمري د وخت نه شوق او د پرایمري د وخت نه به ما د پښتو کتابونه کتل وسم زما سره په کور کې چې کوم دی نو د 2009 د پښتو کتابونه پراته دي ښه ډېر ښه مینوالو ته به تاسو کوم یو کلام وایي کوم شعر کوئ ورته اشنا صاحب د غزل نه مخکې یو دوه درې شعرونه دي د ظلم انتها نه ده ارزان پکې خرڅیږي د ظلم انتها نه ده ارزان پکې خرڅیږي اے دا لا څنګه خار دی چې ایمان پکې خرڅیږي زمونږ د وطن رواج څه داسې درنده دی زمونږ د وطن رواج څه داسې درنده دی انسان په سره پیسې کیږي انسان پکې خرڅیږي د زړونو د سودا او د خندا قیمت اوچت دی د زړونو د سودا او د خندا قیمت اوچت دی چې ژوند له ضروري دي څومره ګران پکې خرڅیږي شعر دی په داسې عجیبه غوندې بازار باندې تیریږم په داسې عجیبه غوندې بازار باندې تیریږم چې پوزه د چا نشته او پیزوان پکې خرڅیږي مننه بل یو کلام دی د ظلم انتها نه ده د سری روپۍ ارزان دی د ظلم انتها نه ده د سری روپۍ ارزان دی زمونږ د خار خلقو کې څه بل شان ته ایمان دی قامونه د سپوږمۍ په لمزل کوي لګیا دي قامونه د سپوږمۍ په لمزل کوي لګیا دي پښتون لاله مې وسوم د پټي په پوله وران دی مننه د چا سره جنگ وکړو ټوپک لاسو کې واخلو د چا سره جنگ وکړو ټوپک لاسو کې واخلو دا یو بل چې وجنې دغه خلک مسلمان دی قاتل خو د خاورو په ډیری مې پیرزو نه دی قاتل خو د خاورو په ډیری مې پیرزو نه دی چې ځان ته انسان وایم نو هغه خو هم انسان دی شلمری سل پیدا کیږي پښتون کم شو نه به کم شي شلمری سل پیدا کیږي پښتون کم شو نه به کم شي د جنگ د سوداګر ګوته پخله کې د حیران دی د بل وطن د زرو ارمان ناراضي جانانا د بل وطن د زرو ارمان ناراضي جانانا د داسې وطن کس يم چې هر کانه مر جان دی راځي چې پښتنو دا امتیاز د زړه نه لر کړو راځي چې پښتنو دا امتیاز د زړه نه لر کړو اے لر دی او کوبر دی په دې خاور یو افغان دی د مینې په مسلک دی محبت یې عقیده ده د مینې په مسلک دی محبت یې عقیده ده نایاب د پښتنو او د پښتون وطن جانان دی ډیر زبردست ډیر مننه ډیر شکریا سراج الدین نایاب صاحب ډیر زبردست کلام وړاندې کو جی مینوالو یقینا تاسو چې کوم د شعر او شاعرۍ پروګرام مو دلته چې کوم شاعران راغلي وو دا پروګرام به تاسو خوښ کړی دې کې زموږ سره چې کوم تعاون کړی دی زموږ سره چې کوم مرسته کړې ده حافظ نور احمد دین صاحب وو مولانا وحید ګل صاحب وو او حاجی حضرت ګل صاحب وو موږ د دیو ډیر ډیر شکریا ادا کوو ډیر مننه دیو هم کوو چې زموږ دا پروګرام دیو جوړ کو او دلته دا ملګر وغوښتل ان شاء الله د یو نوي پروګرام سره به موږ بیا حاضرېږو د نوي پروګرام پورې اجازه غواړم د الله په امان